خوري دي بي خوبوني دو بازا دونا قيمتي خورا كونا رمالي كوما بادام و بيستين رمالي خورما اغول دي قشن دشتر دي ايك خوري دي تباكا ملامة دي بي اختيوزا بخبو ميدال شو السلام عليكم وعليكم السلام بخير علي ماما جي سنگ يا خي بچي سنگ تو خير دي شكر يا تخي خير دي بلار دي سنگ دي ٹک ٹاک دے بالکل دارا تو ہوا یا چاہ بچی دی سنگ دیا باہر ملکی ماتے سب پتہ لگی نو سنگ دیتا پتہ نہیں لگی یا ماں موبائل میں خراب شوے دے او رنگ پہ نہ راضی نیم کے سہ حالات بانی میری بچی دقی غزہ بوڑے ماں خدا موبائل مسئلہ دے لگا دے لگا چا مسئلہ لیا خو دارا تو ہوا یا چا مصری دکان دے تا معلوم دے چی دا موبائل و تو خیمہ دا دنیا مصریان کم زیکی دے دا هریچن سر هریچن کی یو مصری دے ډیر مشهور مصری دے زما دے موبایل کی مسئلہ لالی نو می دے لالی لالی ار سو کی پیجنی بس چل تلا هریچن تا وی لالی سوک دے خلق بدی دی لاس ننی سی وبوزی بدی دا مسئلہ بدی هرش دا موبایل درنگ دا مسئلہ می ٹک شی بالکل ب ٹک ٹاک زما دے موبایل کی دغه مسئلہ وا زو زم زبا چی لالی ز تو کا نا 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 لالی ز تو زپ مخ دی خا پم مخ دی خا پم مخ دی خا چانس چرګا میمړه هه وی چرګا میمړه دا یو دا لا وی چرګا دې مړه نو سچاله شو بس خبه اوسې نو وای خپه دا لا وی خلکو دنیا چرګې مري بل شانه چرګا په دې ما بادام پستا ما یې نری و غړډه و نو وړې دا دې خپل خولې دې کنه دا شو نه یه دل اولی مم زما خپل نیام نه خپل نیام هم کده سترګم شو دوق مله وخ کار او دی نه خو جل کنه ثانیا باګه جوړی زما چې اته دانیا گه جوړی او یو یو کې به درې درې با با وا بیا ما د شیخ چلی د ذات د الله ولی خو سوال دی به جواب کتلی بیا ما ساده ګوډه ساده ګوډه په دې موبایل مې شرق را پرې وتی دی رنگ پی ناراضی نو خو دې رنگ پی ناراضی څنګه چې د انسانانو ډاکټرانی کنه داسې د موبایل ډاکټرانې مې موبایل والې ویزه کنه وی مې وړه وته وی وی دې وی سافټویر ډکېدلې دې دوه درې مې خونه لاله پیټک وا صحیح او بل څه کار دې چې سافټویر نو خراب سافټویر دې ولې ټیټ کو مې خونه باندې کنه دوه درې مې خونه پیټک وا نو وی وی کمپیکسر والې ها صحیح ده او کمپیکسر به به او بل بل به کمپیکسر ام ټیکو نو وی وی ایسی والې اګه ساده ګول ته خو بيزونه دي خپي هغه ګوره او کنه دا ایسي سن نه دي خوالي د پاره ته ته پتر دي کوټو کې لګي دي کوم کنه کدا موبایل هم ګرم نو کړه کړه موبایل ګرم شي به یخشي زه زه نه خا ایسي پلیز ښه په یو سال کې زه ولم دا موبایل چې ټیکې کوم دا لا ودی به چا درې جواب ته ورته ته وګوره دا موږ د موبایل پر ریپیرینګ ډیپلوما غوښتل چې دا ماته دې بس خرابې موږ د سره د چرګو وایې پیر سبا مر باندې بیر له جره کې مړ شو ته مزل مو پیر السلام علیکم بچی هم بابا چی اما بچی دا موبایل دی سشلق پی را پریوتی دی رنگ پی نرازی دوی سر بابا با تیک دنو زیب مکین بانی گورا ما دکنم پی نشتا دا خود ایر زپل موبایل دی بابا جوری که تازو که نیده بچی هم دا غشی دی تیو گورا مخ که پی رنگ راسه اوز پی رنگ نرازی چک که بابا دا هو ټیک ټاک موبایل دا ماشین باندې مې چک کو ټیک دی ها یا بچی چک نه دې کنه وایم رنگ پینره دا دې ما مېسته چې خراب شي وي تیو ګوره بیا یو ګوره یا بابا نو ستا په ما دومره یقین نشته زه دومره مشهور موبایل والے ما ستا په ما دومره یقین نشته زه دا نشته بار به بیا موږ ورما
بابا دا سره نمبر شته نمبر دې ته زو د خپل موبایل نه نمبر ور ملاوم چې ملاوي کنه یا بچی من په دې نمبر وسه پیګو دا خو ساده سره ما صرف دغه موبایل دی خو دا کای چې ما سره نمبر په یاد غو نه دی یاد او کاغذ سره شته یا دې نه می دا وکړه بابا دا مرده شته کنه هم دغه دی بچی زه د خپل موبایل نه ملاوم ساده درنګ ور کوم چې ورځي کنه ها نادې ملاو شو بابا نو یا بچی پدی خوستا رنگ رازی خو زما د بچو هغه پیولی نه رازی دا دویمه میاشته کاکا ولې بچی دی بیا سعودي عرب ته تللی نشه بیا ما یا بچی بیا مخکې چې مې زامن په سعودي عرب کې وکنه نو د باجب رنگونه بیا راته کول اوس مې ولې ودونه کړی دي او واپس مې سعودي عرب ته ولېږل دا دویمه میاشته کنه که یو رنگ یې قدر راغلی زما په خیر کنه چې په دې واده کې نه دي چې ته په دې موبایل کې وړو ګوتې وایي ګوره بابا موبایل دې ټیک ټاک دی نو یا بچی تا خو راته ووایه کنه چې زما بچو پیولې نه راځي بابا اوس د دې علاج ماله نه راځي چې ستا د بچو دا رنګ ولې نه راځي دی نو بچی چې دغه علاج نه راځي راکه دا موبایل چې بل چاته وخیمه های های بابا ته څه ساده ګولې ته دومره نه پوهېږې چې ستا د بچو رنګ ستا دې موبایل ته ولې نه راځي ستا بچو خو لا ول ودونه نه وکړي بابا اوس خو یې ودونه وکړه اوس به خپلو بیبیانو ته رنګ کوي اوس په تا څه کوي بابا تا پې ځان د مال او حال او د هر څه نه خلاص کړو اوس تا باندې هغوی څه کوي اوس به خپلو بیبیانو او خپلو بچو ته به رنګونه کوي بابا ته دومره ساده ګولې ته دومره نه پوهېږې